دوار دا کنه ده کوم وزاره نه ده زه کوم نه مونه پلیر ده کوم غاشم ته ونی سي خان صحیح شو لګنه لوس نه ده رنګ خان وز دا لکه پلیر ده دا وز دا سي ونی سان او نه نه صحیح وز دا کا سمو ما ور یو شان دي مونه ور نه کیټ خان نه کیټ خان نه کوت می سول زو څنګه کوم غاشم ته ونی سان ته सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिले।